سلام وخت بخیر او ستړي مو شه د CCNA مکمل برنامه ته خراله زادل سادات ما تاسو په الحال د ټیک جنی یوټیوب چینل تعقیبوي په تیر درس کې موږ تاسو د ایکسټینډډ اکسس لیست په تیوري باندې غږیدلی او په هغه مو په بشپړ ډول پای ته رسولي وم نن به ان شاء الله موږ تاسو د ایکسټینډډ اکسس لیست په پریکټیکل لاب باندې غږیږو چې څنګه کولای شو ایکسټینډډ اکسس لیست مخکې یوسو په پاکټ ټریسر کې او هغه ټول خصوصیات چې موږ مخکې ولوستل په تیوري کې هغه په پاکټ ټریسر کې مخکې یوسو ما تاسو ته په تیر دغه کې ویلي وو چې موږ به ایکسټینډډ اکسس لیست دا په نیمډ اکسس لیست باندې کنفیګر کوو د دې لپاره ما سره دلته ریکوایرمنټ دي I have some requirement to configure it in my next lab. This is my lab. زه غواړم په دغه لیب باندې څنګه وکړم دغه ریکوایرمنټ کنفیګر کړم صحیح ده د دې د کنفیګر کولو لپاره we have the first step of our requirements په ریکوایرمنټ کې لومړی سټپ چې دی موږ سره هغه دا یو دی وایي چې دغه نیټورک باید سرور 1 اکسس نه خلاص د HTTP ټرافیک باید دې ته څنګه شي لاړ نشي خلاص بس خو یو خبره ده په پاکټ ټریسر کې موږ سره HTTPS نشته مالته HTTPS ټیکله موږ به د دې پورټ نمبر 443 دی موږ به د دې په ځای HTTP پورټ نمبر کارو چې هغه موږ سره اتیا دی صحیح ده بل د وی دغه د 20 کوم نیټورک چې دی دا نیټورک باید اکسس نه کا دا نیټورک صحیح ده ټرافیک ورته ونه لګي کوم چې دی دا یو نیټورک دا باید دا اکسس نه کا دا سورس شو دا ډیسټینیشن شو بل چې دی دا پی سی صحیح ده باید دغه پی سی 40.1.0.0.0.0.0 څنګه کړي اکسس نه کا په پښتو کې صحیح ده نو راځو اول ګورو چې آیا د دې پی سی 1 نه دې ته پینګ کیږي د دې پی سی نه دا براوز کیږي د دې نه دا پینګ کیږي کنه اول په دې باندې خبرې کوو صحیح ده زه راغلم په دې باندې ما کلیک وکړ او زه راغلم کمانډ پرامپټ ته راغلم صحیح ده او زه ورته لیکم 40.0.1 پینګ خو کیږي کنه صحیح ده بل د دې نه څنګه کوم دا پینګ کوم چې آیا پینګ کیږي کنه 30.0.0.1 نو زه ورته لیکم چې پینګ 30.0.0.1 صحیح ده پینګ کیږي کنه بل زه غواړم د دې نیټورک نه دا سرور 1 څنګه کړم براوز کړم لکه څرنګه چې تاسو دلته وینئ په هغه کې په خپل کمپیوټر کې موږ سره براوزر دی همدارنګه موږ په پاکټ ټریسر کې هم براوزر لرو صحیح ده چې زه دلته راغلم ویب براوزر باندې به تاسو کلیک وکړئ چې موږ کلیک وکړو دا به لږ ټایم ونیسي له ټایم څخه به وروسته بیا څنګه شي اوپن شي نو دا د خلاص شو زه دلته ولا ورکوم د دې سرور آی پی چې 0.0.0.3 دلته مونږ کولای شو چې نوم هم ورکو چې سرور او باید څنګه ډایرکټ څنګه کړو انټر کړو خو مونږ نوم ځکه نه ورکو چې مونږ ډي ان اس پروتوکول نه دی لوسته ډومین نیم سیستم چې نوم آی پی ته اړي او آی پی نوم ته اړي نو زه ځکه ډایرکټ آی پی ادرس ورکوم کله چې دا ما انټر کړ نو دا د دې پاکټ ټریسر یا د سیسکو پاکټ ټریسر خپل ویب سایټ ته دا ما سره څنګه شو براوز شو نه زه ورته دا براوز کوه دا پی سی په دې ځمانه باندې کا نو تاسو ته ما ویلیو چې په ایکسټینډډ اکسس لیست کې موږ څه کوو په ایکسټینډډ اکسس لیست کې موږ ډیسټینیشن ته نږدې څنګه کنفیګر کوو نو زه راځم دې راوټر چې زه راغلم دې راوټر ته نو زه به څنګه وکړم انیبل کنفټي او لاغې نه وروسته به زه څنګه وکړم آی پی اکسس لیست ایکسټینډډ دا کمانډ تاسو ته ما ویلو صحیح ده په دې کمانډ باندې موږ کولای شو چې ایکسټینډډ اکسس لیست څنګه کړو کنفیګر کړو لاغې نه وروسته زه نه پوهېږم چې څه وکړم زه به کوېشن مارک ورته واچوم کوېشن مارک چې مې ورته واچوله نو دلته به زه نمبر وګورم او ورډ به وګورم وایي چې نیمډ اکسس لیست کنفیګر کړې که نمبر اکسس لیست کنفیګر کړې نو موږ غواړو چې نیم اکسس لیست کنفیګر کړو صحیح ده زه فقط یو چې ولا ورکوم بی ال کې مطلب بلاک او ماینس اس آر 1 دا د سره وساتئ چې اس R1 ذهن کې در سره وساتئ صحیح ده او انټر اکسس لیست مو کنفیګر که خو ډیفاین مو نه کوو اوس راځو ډیفاین کوو په دې راوټر باندې اکسس لیست کنفیګر مو کو جوړ مو کو خو د دې اړوند ټرافیک
مخنیوی مې ونه کړ. صحیح ده. زه ورته لیکم چې ډي نیم مخه ونیسه. صحیح ده. بیا کوېشن مارک راته وایي کوم پروټوکول AHRP EHRP وایسپی د دې ټریفک باندې که نه زه ورته ما TCP پکار دی ځکه د HTTP پروټوکول پیکټ د TCP په واسطه وړل کېږي. صحیح ده. نو زه ورته TCP لیکم. له هغې نه وروسته بیا کوېشن مارک ورکوم. راته وایي چې د سورس ډیسټینیشن ادرس ورکړه. نو زه د سورس هغه ما سره 10.0.0 دی 10.0.0.0. بیا راته وایي چې ویلکل ماسک ورکړه. نو بیا زه وله ورکوم ویلکل ماسک. د دې اسانه طریقه هم درته ښیم. صحیح ده. بیا د دې ویلکل ماسک 0.255.255.255 بیا کوېشن مارک ورکوم. بیا راته وایي چې ډیسټینیشن ادرس وله ورکړه. ډیسټینیشن 80 دی 80.0.0.3. بیا راته وایي چې ویلکل ماسک ورکړه. صحیح ده. نو دا د ویلکل ماسک مې هم وله ورکړه. اوس ته ورکوم 0.255.255.255. ویلکل ماسک په کنسپټ باندې به پوهیږئ. دلته موږ سره اتیا د کلاس A پرنچ کې دی مطلب /E شوي سبنیټ ماسک دی یا فریفکس لینک دی. صحیح ده. نو د دې له موږ هم لومړی هغه څنګه دی په ویلکل ماسک کې فکر وکړئ دا لومړی اف دی او په سبنیټ ماسک کې لومړی آن دی. نو دا نور د سبنیټ ماسک سرچپه دي. صحیح ده. له هغې نه وروسته به زه څه شی وکړم زه ورته کوېشن مارک ورکوم. څه راته وایي چې تاسو دلته ABCD چې تاسو دلته څه ورکړئ زه ورته ورکوم EQ او له هغې نه وروسته کوېشن مارک. EQ مې وله ورکړه هغې نه وروسته کوېشن مارک. نو راته وایي چې تاسو څه ورکولی شئ پورټ نمبر ورکولی شئ د 0 نه تر 15,515 پورې. نو د HTTP چې په دې باندې رن دی زه HTTP پورټ نمبر موږ سره څه دی 80 دی. نو زه وله 80 ورکوم. انټر مې کړه. مکمل کمانډ درته زه ښایم چې مکمل کمانډ موږ سره څه شی دی. مکمل کمانډ موږ سره دا یو دی. مخه ونیسه د TCP پروټوکول کې چې کومه ټریفک کیری کېږي د دې سورس نه چې ویلکل ماسک یې دا دی د ډیسټینیشن ته چې ویلکل ماسک یې دا دی د کوم په کوم پورټ نمبر باندې په پورټ نمبر یې 80 وي او 80 پورټ نمبر موږ سره د کوم پروټوکول د HTTP د HTTP کې چې کومه ډیټا کیری کېږي هغې مخه به ونیسه. بیا ورته صحیح ده د دې خو مخه ونیسه خو د دې پرته چې هر څومره نور هغې ته څه ورکړه پرمیټ TCP او اینی. صحیح ده. د دې نه مطلب دا دی چې د دې نه پرته چې نور هر یو د TCP پیکټ فارورډ کېږي. TCP کې خو مختلف پروټوکولونه دي که نه. صحیح ده. نو هغه څنګه کړه اینی کړه. نو دا ما انټر کړه. بیا اگزیټ کېږم. چې اگزیټ شوم اوس راځم دلته. اوس ما ته مهمه دا ده چې په کوم انټرفیس باندې زه دا رن کړم. زه په دې انټرفیس باندې رن کوم. صحیح ده. دې یو باندې. نو زه ورته لیکم چې انټرفیس فاسیدرنیټ 0/0 انټر شوم. IP اکسس ګروپ او موږ د اکسس ګروپ لپاره نوم څه شی ورکړی و SR او له هغې نه بلاک BLK او SR1. صحیح ده. نو زه ورته لیکم BLK-SR1. صحیح ده. دا مې ورته ورکړه او له هغې نه وروسته زه بیا کوېشن مارک ورته ورکوم. غواړې په ان باونډ باندې که آوټ باونډ باندې. د دې څخه څنګه آوټ کېږي داسې ځي زه ورته او باندې کړه آوټ باونډ باندې. صحیح ده. دا څنګه شو کنفیګر شو. اوس راځو د دې په هغه کې ګورو رننګ کنفیګ کې چې په د آیا دا ما سره رښتیا کنفیګر دی که نه. نو زه به اګزیټ شم ورته لیکم چې شو رننګ کنفیګ. نو زه به ښکته راشم فاسیدرنیټ 0/0 ته. نو دلته وګورئ په فاسیدرنیټ 0/0 باندې ما سره IP اکسس ګروپ بلاک SR1 او آوټ طرف ته. صحیح ده. په دې باندې اکسس لیست کنفیګر دی چې نوم یې بلاک SR1 مطلب بلاک سرور 1. صحیح ده. اوس راځم چې د دې نیټورک نه زما دغه سرور اوس پینګ کېږي دقیږي براوز کوي که نه کوي. په ویب سایټ باندې به کلیک وکړم. دا به لږ وخت ونیسي. نو زه راغلم د دې ویب سایټ ته. صحیح ده. ویب براوزر ته البته. او دلته زه ورته لیکم 80.0.0.0.3 هلته یې ډایرکټ هغه راکولو څه ورته وایي د پیکټ ټریسر دغه خپل ویب سایټ یې خلاصول. خو اوس به ریکویسټ ټایم آوټ موږ ته لیکي ځکه په دې باندې موږ دا ټریفک څنګه کړو بند کړو د دې نیټورک نه. صحیح ده. نو وګورئ ریکویسټ ټایم آوټ. نو دا موږ څنګه کړو
بند که خو اوس به زه راشم دویم ریکوایرمنټ ته. په دویم ریکوایرمنټ کې زه وایم چې د دې 20 نیټورک نه د څنګه وشي دا 20 نیټورک نه د 30 نیټورک ته ټرافیک څنګه شي فارورډ نشي د آی پی ټرافیک. صحیح ده. نو د دې نه چې وشي دا څنګه شي ټرافیک فارورډ نشي. زه راځم او د یو پینګ اخلم چې آیا کېږي اوس که نه. دا د اوس دا 30 څنګه کېږي پینګ کېږي. صحیح ده. دا وګورئ دا ټي ټي ایل ویلو تاسې وینئ او دلته موږ سره 4 پکیټونه څنګه شو راغله، مطلب پینګینګ کېږي. هدف دا دی. صحیح ده. نو زه راځم دا موږ سره سورس دی دا یو او دا ډیسټینیشن دی. زه په دې باندې څنګه کوم دغه هغه کنفیګر کوم اکسس لیست. صحیح ده. زه ورته انیبل کنټي او له هغې نه وروسته ورته لیکم چې آی پی اکسس ګروپ اکسس لیست ایکسټینډډ. بیا ورته لیکم چې بي ایل کې او مینس څه مینس او داسې یو نوم ورته ورکړم چې هغه ماته باید څنګه وي معلوم وي. مینس آی پی. صحیح ده. دا مې څنګه که بلاک آی پی مې آی پی پکیټ مې په دې څنګه که بلاک کوم. زه وایم ورته وایم نو ورته وایم چې ډینې کړه ماته ډینې کړه ما سره او له هغې نه وروسته ګورئ زه اوس دلته ضرورت نه لرم چې زه پرله پسې کوېشن مارک ورته ورکړم. دغلته زه دا پکیټ په څه شي په واسطه فارورډ کوم دې خوا آی پی په واسطه فارورډ کېږي که نه. صحیح ده. نو زه درته لیکم آی پی او له هغې نه وروسته دلته موږ ګورئ تېر ځل کې ویلکل ماسک آی پی ادرس ورکول بیا مې ویلکل ماسک ورکول. خو زه دلته که لومړی چېرته هوسټ ورکړم او له هغې نه وروسته آی پی ادرس ورکړم بیا هوسټ په ځای مطلب هوسټ تاسو د ویلکل ماسک په ځای کارولی شئ. صحیح ده. نو زه ورته چې ورکوم 20.0.0.0. اوس دلته ضرورت نه لرم چې زه ورته ویم چې 0.255.255.2 نه ځکه ما دلته هوسټ ورکړه. صحیح ده. هوسټ هغه ویلکل ماسک په ځای تاسو ورکولی شئ. دا اسانه طریقه ده. بیا زه ورته ورکوم هوسټ او له هغې نه وروسته زه ورته ورکوم ډیسټینیشن. ډیسټینیشن موږ سره چې دی 40 دی. نو 40 کې ګورئ دیش دی. صحیح ده. دیش نو زه ورله ورکوم چې 30.0.0. صحیح ده. اوس دلته ای کې او زه ځکه نه ورکوم پورټ نمبر ځکه نه ورکوم چې دا موږ سره آی پی چې دی موږ سره لیئر 3 دی. لیئر 3 پروټوکول دی. لیئر 3 پروټوکول موږ سره پورټ نمبر نه لري. صحیح ده. زه دا انټر کوم. نو دا ما انټر که دا ما څنګه که هغه که کنفیګر که. اوس راځم د دې ځای نه اگزیټ کېږم او په دغه انټرفیس باندې دا څنګه کوم کنفیګر کوم 0 د ګیګا د نت 0/1 کوشش وکړئ چې په ان سایډ چې کوم انټرفیس په دې باندې دا څنګه کړئ کنفیګر کړئ. دا غوره طریقه ده. صحیح ده. نو زه راځم انټرفیس ګیګا د نت 0/1 او بیا ورته لیکم چې آی پی اکسس ګروپ او اکسس ګروپ ما ول ورکړو بي ال کې ماینس آی پی بي ال کې ماینس آی پی او بیا کوېشن مارک ورته ورکوم. خو ته ورته وایم چې په څه شي باندې د دې نه څنګه آوټ کېږي دا څنګه وکړه بلاک کړه. صحیح ده. آوټ باونډ باندې دا ما څنګه آوټ باونډ باندې څنګه کنفیګر کوم. صحیح ده. ښه اگزیټ شوم. اوس راځم د دې نه څنګه کوم اوس هماغه طرف څنګه کوم پینګ کوم چې اوس پینګ کېږي که نه. دا لږ ذره وخت نیسي. نو زه به راشم او ورته لیکم چې پینګ 10.0.20 دیش بای زه ورکړم 30.0.0.1 ډیسټینیشن هوسټ انریچیبل. اول پینګ کېده خو اوس نه پینګ کېږي. د دې بل پي سي نه موږ اول ګورئ پینګ که. صحیح ده. ګورئ د دې بل پي سي نه هم زه پینګ کوم ځکه موږ ورته ادر نیټورک آی ډي ورکړې ده. صحیح ده. پینګ 30.0.0.1 نو څه وي ډیسټینیشن هوسټ انریچیبل. تر دې ځای پورې موږ سره پکیټ ځي تر دې ځای پورې دا دا نیټورک دا دی موږ سره. صحیح ده. دا یو نیټورک دی. تر دې ځای پورې موږ سره پکیټ ځي دا ډیسټینیشن هوسټ انریچیبل. خو د دې نه خوا بیس ډیسټینیشن موږ سره څه دی انریچیبل دی. صحیح ده. نو په دې باندې مو هم اکسس لیست کنفیګر کړو. وروستی یو دی موږ سره هغه موږ سره پینګ د 10.0 سپیسیفیک کمپیوټر څخه سپیسیفیک کمپیوټر پینګ باندو. د دې یو نه زه د دې 40 د دغه یو پینګ باندوم. راځم اوس ول راځم چې آی پینګ کېږي که نه. صحیح ده. پینګ 40.0.0.1 نو دا دی اوس خو پینګ کېږي. صحیح ده. اوس خو پینګ کېږي. نو زه ورته وایم چې نه دا پینګ یې بند کړه. نو زه د دې لپاره څه کوم. د دې لپاره زه په سورس ته ډیسټینیشن ته نږدې راوټر باندې پینګ باندوم. نو موږ سره ډیسټینیشن ته نږدې چې شی دی دا دی. زه راځم او ورته لیکم چې آی پی اکسس لیست ایکسټینډډ او نوم ول ورکوم
بلاک صحیح ده او له هغې نه وروسته BLK سپین ډیش که ورکولی شئ که تاسو داسې ورکولی شئ چې یو بل انډرسکور ورکولی شئ هېڅ مشکل نشته دی نو زه ورته لیکم پینګ او بیا ورته لیکم چې ډینې کړه ما سره ګوره یو خبره مو په یاد وي دلته باید موږ پرمیټ اینی کمانډ ولا ورکړی وی د موږ څخه پاتې شو خو تاسې باید ورکړئ ځکه چې د نورو ټرافیکونو ته باید اجازه ولا ورکړي صحیح ده ښه ډینې او زه ورته یم پینګ د دې هغه بند کړه ډینې او پینګ څه شی دی ICMP د پینګ شاته موږ سره د ICMP پروتوکول کار کوي صحیح ده او له هغې نه وروسته هوسټ ولا ورکوم او د دې دا IP ادرس ولا ورکوم 10.0.0.1 ID ځکه نه ورکوم چې زما دغه یو PC نه دغه یو PC څنګه کومه ختمومه صحیح ده مطلب پینګ یې بندوم هوسټ یې څنګه کومه هوسټ د ویلکل ماسک په ځای ورکوم او بیا د دې مربوطه هغه نوم ولا ورکوم چې 40.0.0.1 ښه دلته زه باید اوس پینګ د دې ICMP په ځای دلته زه پورټ نمبر ورکړم که نه ځکه دا ICMP موږ سره نیټورک پروتوکول دی او دلته نیټورک لایر پروتوکول دی دلته موږ سره اجازه نشته چې موږ د دې پورټ نمبر ولا ورکړو دا ما انټر که کمپلیټ شو موږ سره صحیح ده بیرته زه باید هغه شمه دې ته ساین ان شمه ځکه چې ډینې اینی پرمیټ اینی کمانډ موږ څخه بیا پاتې شو نو زه بیرته هم د اکسس لیست ته داخلیږم څنګه کولی شو IP اکسس لیست ایکسټینډډ او له هغې نه وروسته BLK ماینس IP صحیح ده ماینس پینګ ماینس IP دی که ماینس پینګ دی لږ وبخئ ماینس پینګ او زه هماغه کمانډ ورکوم ورته صحیح ده دا او اوس ورته ورکوم چې پرمیټ IP صحیح ده ICMP اینی اوس به یوازې په دې باندې عمل کوي صحیح ده په دې باندې به عمل کوي خو د دې نه پرته چې نور هر یو وي هغې ته به څنګه کوي پرمیټ اجازه ورکوي که دا کمانډ تاسو له نه وی ورکړی صحیح ده چې عام څومره د پینګ پیکټونه دې خوا راتللی چې دې سره مچ نه وی صحیح ده هغه به هم ډراف کولی امپلیسیټي ډینې صحیح ده دا به یې مخکې وړلی چې دا مو ورکړه یوازې اوس په دې باندې عمل که که د دې سره مچ نه وي هغه موږ سره څنګه کوي پرمیټ کوي که اوس دا موږ نه وی ورکړی هغه به یې موږ سره بلاک کولی ښه دا موږ بلاک که اوس راځو چې څه کېږي مخکې خو دا پینګ کېده اوس راځو چې آیا پینګ کېږي که نه صحیح ده دلته ګوره پینګ کېده صحیح ده زه اوس راځم چې پینګ کېږي که نه څه وایي ډیسټینیشن هوسټ انریچبل د 50 دغه نیټورک پورې دیزې پورې کار کوي خو د دې نه دې خوا چې کوم ډیسټینیشن دی موږ سره هغه انریچبل دی صحیح ده بیا دې نه ورکومه چې 50.0.0.40.0.0.1 صحیح ده او دا ولې دلته مو فکر وي موږ د دې PC باندې دا څنګه دی دغه دا یو بلاک کړی دی خو موږ د دې نه پینګ وکړه ځکه دا PC مو نه دی دا PC مو بلاک کړی دی خو دا PC مو نه دی بلاک کړی ځکه 10.0.0.1 باندې مو 40.0.0.1 څنګه که بلاک که د دې PC نه زه دا پینګ کړم دغه 40.0.0.1 دا موږ سره پینګ کېږي خو د دې نه که پینګ کړم موږ سره څنګه کېږي نه پینګ کېږي ځکه د دې PC او د دې PC1 ترمنځ مو څنګه که دا ټریفیک څنګه که بند که د پینګ ICMP پروتوکول اپریشن مو څنګه که بند که نو دا د نن ورځې لیکچر چې په ایکسټینډډ اکسس لیست کې مو وړاندې کړم کومه پوښتنه له تاسو سره واوسي په کمنټ کې راته پرېږدئ انشاءالله مشکل به نه موږ کولی شو چې هغه حل کړو صحیح ده کوشش وکړئ چې ویډیو بار بار وګورئ او د بار بار له کتو سره سره به انشاءالله ستاسو ذهن په ایکسټینډډ اکسس لیست باندې څنګه شي خلاص شي نو دا اوس موږ ستاسې د نن ورځې لیکچر په بل لیکچر کې چې زه عادل سادات تاسو سره حاضرېږم تر هغې مې په الله عز الله سپارم په دعاګانو کې مو نیا ساتئ الله حافظ